اخبل عظیم والد شہید حضرت مولانا حامد الحق رحمت اللہ علیہ او دا اخبل عظیم نیکا شہید حضرت مولانا سمیع الحق رحمت اللہ علیہ او اخبل عظیم غر نیکا شیخ الحدیث حضرت مولانا عبد الحق رحمت اللہ علیہ اغا سنت تازہ کولو دا غی اغا تسلسل بقاوا چی الحمدللہ اغیار داو نگڑی باطل قوتون داو نگڑی چی مون خو مولانا حامد الحق شہید کرو نو بس دا سلسلہ و دا مشن بختم شی مون خو مولانا سمیع الحق شہید کرو نو دا سلسلہ و مشن بختم شی مولانا عبدالحق سے دا دنیا نا تشریف یوڑو نو دا سلسلہ و دا مشن بچکم دے ایسار شی نو الحمدللہ اے باطلہ اے تاغوتی قوتا بالکل خوشحال نشے مونگ الحمدللہ جذبے و حوصلے بلندی دی مون خو اخبل دا والد شہید دا لاش مبارک پخوا کے دا جنازی پا منز کے دا اعلان کرو چی مونگا الحمدللہ دا شہادتونو نیرودین کی خلق نیو مونگا الحمدللہ دا حق وینا نشاتا کی دن کی خلق نیو زمون والد پا کزان قربان کو زمون نکاور کزان قربان کو مونگ الحمدللہ مونگ ہم حاضر یو دی حق وینا دی حقانیت دی بیان دی دین اسلام بانتے دا ولاڑی نبا انشاءاللہ شاتا نشو او دا مولانا سمیع الحق شہید او دا غی سر دا نور و شہداء و جرم سو دا غی جرم داو چی غی پا دی مملکت کے پا دی وطن کے دا امت مسلمی دا اتحاد علم برداران وال اغی پا دی ملک دا قال اللہ قال الرسول دا بالادستی کا اعلان وال اغی پا دی ملک دا اسلامی نظام دا نفاذ علم برداران وال مون الحمدللہ دا غی عظیم مشن وارثان یو مون بچر ہم دا غی عظیم مشن نا یو انچ بم انشاءاللہ دا اللہ پا حکم شاتا نشو دا علاقی غیور و مسلمانانو دا اکوڑا خٹک غیور و عوامو دا زرد دا کمی نا شکریہ دا کوم چی تاسو پا دی سخت و حالاتو پا دی سخت وقت او زمون پا دی غم کے چی سنگ مونگ سرا ادری دی پا کم شان او دا جذوی سرا مو پا جنازہ کے شرکت اکڑو مونگ سرا مو ملاتڑ اکڑو مونگا چکم دے داغی شکریہ نشو ادا کولے خود یوشی اعادہ زکوم چی سنگ مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ شیخ الحدیث سے تاسو سرا پا ہر میدان کے ولاڑو چی سنگ شہید اسلام حضرت مولانا سمیع الحق شہید دی اکوڑی سرا پہر میدان کے ولاڑو چی سنگ زمون والد حضرت مولانا حامد الحق شہید دی اکوڑی سرا پہر میدان کے ولاڑو نو دا خانوادہ حقانی مشران او زبهم انشاءاللہ دا اخبل و اکابرین و پسنت پہر میدان کے بتاسو سر انشاءاللہ شانہ بشانہ ولاڑیم او تاسو نمو ہم دا امید دے چی سنگ تاسو زمون مشرانو سر ولاڑوئی دغه شانې با زمون اونې کشرانو سره به هم د شفقت معامله وي ستاسو او مونږ سره به په هر میدان کې ولاړ یئ زه خپل لکني مشرانو باچا صاحب او د ټولو مشرانو د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم چې په دې سخت وخت په سختو حالاتو کې چې کوم ملاتړ وکړو مونږ سره مونږ ته چې کومې